د جماعت اسلامي زمي تعلق ده سار چراله مده سار نه راځي خو ماشومان یو کاته د وسه بوري وځي ودا تعالی واچله دروازې ته چې د نور پېتا ته په مامن دي وګوره په 11 بجو ودا تعالی واچله نظر اسلام چې د لاړم تاسو په مامن په زور وګوره شي ود اخلاق ماشومان او بل ودا کم چې ګډ کې ولاړ هغه سنتري هغه خلکو ته کنځلې مو او اته نه نه ماشومان مري ته ورته دي ماشومان دي ودا غمري او یو څوک تاسو نه چنل ځلې نه د ځنې نظم راځي نه د ګډي چې راځي بیسیک نظم یلا ابو زبا اپوزیشن مردہ باد.